इकबाल की पूरी सोच और फलसफे को देखें तो उनके बारे में बहुत कहा गया है कि वो हमारे लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल है, लेकिन उनकी पूरी जिंदगी को अगर हम लोग देखें तो वो एक फलसफे, एक सोच, एक बुनियाद के ऊपर है। السلام علیکم گران کو تم کو سوری ر پختونخوا نه یزل بیا تاریخ وید ساسو په خدمت کې حاضر ده قدرمنو د صحافتي دنیا کې دا ویل کیږي چې د ماشومان انټرویو اگستل د ټول نه ګران کار ده خو نن چې من کم ورکوټ استوري ر پختونخوا ورکوټ خو زلند استوري ر پختونخوا خپل پروگرام کې انټرویو کو دا غو ملمانی زما یقین ده چې دا غو انټرویو به بالکل ګران نه وي ځکه چې دغه اتکلن ماشوم چکم دے پدی ورکوٹی عمر کی آغا دا پاکستان کم عمر ترین چکم دے براڈکاسٹر جوڑ شوے دے داشن پساپت کی ہم ستڑی کئی یو تکڑا معشوم دے ذہین معشوم دے او زما پر خیال دا خیبر پختونخوا جو سورا معشومان دی دا غید پارا یو آئیڈیل دے یو مثال دے نو نن منگا ملمانیو دا اتکلن معشوم حسنین دا غا سرا مورز دا دا غا سرا بگب شپ لگو دا انٹریو بسن گئی رازی چی منگا ہم اگورو او تاسم واؤ جی گرانو کتونکو سنگ جما خبر اوکڑا د خیبر پختونخوا د پیښور زلند استور ور کوټه استور خو زلند استور اسنین زمو سره ناس اسنین بجے سنگے بالکل خیر تاسو څنګه تازه کاری هم نو خبر پیپر مو خبر شو سا میټن انتخابات روان مې ته بڑے ستړی اگزاس پہ خو فرش فرش کاری جی بالکل ستړی خو هم خو د خپل مستړی د ذهن نه نه د خپل الفاظ نه نه د خپل سوچ وا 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 ذهن دې تازه دې فرش الله دې هم دا شان تازه ساتي فرش ساتي سر نه تا کې سوم کلاس فور کلاس دې ساتي جی بالکل نو سر پیپر مې پرې رسره وانه جی نن خو زمونږ د اردو لټریچر حواله سره پیپر و نو هغه مونږ پاس کو فرسٹ اف آل زه په سیټرډے باندې ما کله پیپر نو ورکړم دا فرسٹ ایکسپیرینس و نو ځکه دا ما له لږ عجیب و ادروایز نور پیپر یې زمونږ لگ لټریچر خو ډېر ډیفرنټ سبجیکټ دی جی بالکل ډېر ډیفرنټ دی پیپرو کې سره غوډو سری په کوی لیکل جی بالکل پیپر کې د نه ډیفرنٹ کوېشنز وو هغه کې د نه ډیفرنٹ ما انسرز ورکړ هغه کې د نه پوره یو ټاپک وو اکچولی لټریچر اور لایک دس یو سو سبجیکټ دی چې پغه وزن پوره کړ یو د پاک سټډیز یا سوشل سټډیز یو د جیوګرافي پغه باندې وزن پوره کړ هیستوري باندې وزن پوره کړ هغه د رټي شزونه نه دي نو هغه ستاسو عمر د سمره ماشومان وګور هغه بس راټا وای تکا څنګه چوي چې رټه وي دي یا په پیپر کې نو کوم سیزن را تیار دي خو په یو په سیز باندې تاسو ته رټه وایي لګم رټه مې په زندګۍ کې کله نه واله سوا د یو پروجیکټ چې هغه پروجیکټ کې مجبوری و چې سیم ټو سیم سیم سیزونه چې کوم تا ته ویلو ما غو به کنه شي ویلې سی ار نوټ ایبل ټو کاپی پیسټ او بس کاپی پیسټ سره دوی سکول نه راشي کړه جیسے سرگرمی آنی لگا سنگ بس وہ دکھے گی اور سنگ معشومان ہوگا رہا ایگزاسٹڈ اسٹڈیز تو مانی چھ بس پرسنلی سر ز خود چکور تراش سو اٹ از 2 کلاک یا 2 نہ الیکشن تے اخوائی یوزولی ز الیکشن تے لیٹ شم ز کدم گا سکول کے الیکشن تے ٹائم لگے اوور سب یا زم گا سکول لگ لرم دے سو دیٹس وائی جسٹ سپینڈ ا بٹ ٹائم اوا الیکشن تے ٹائم زیادہ تخلی اور دین علاوہ ز سکول نہ واپس راشم نو بس سرگرمی میں دائی ہے چیز ہے وہ شم تلار سے مو شم کے بس سلام بم جس سو روزہ ما بس شرٹ ما چو مو فرا کم فرا اور ڈائریکٹ زما بیا اکیڈمی تھا اکیڈمی نہ راشم نہ بیا چدے کوٹ کے کے نم لکشا دبارہ چدے ریلیکس کم جان ول فرا کو فرا مو لکشا تر ٹی وی کو رم بیا می کاری سے براشی کاری سے چراشی بس بیا زم دشم بیا دشم سٹے مو دکرا ول ارلی جوڑو دکی جی بالکل ارلی ہم سو سکے گا میں یوزولی سے چدے 10 او کلاک اور 8 او کلاک اور 9 او کلاک دس ٹائمنگ سکو دے کے گا ویکینڈ باندې بیا سے مصروفیات دی کر بالکل نہ پکے اکیڈمی وی نہ سکول وی نو مصروفیات بیا سے پلان کر جی ویکینڈ باندې زما کری سے راضی صرف ہجمے پروس نہ راضی په ویکند کې د نن زما دا سرګرمي دا د تر ټایم خو من ډېر سر وختي خوب تلي ځکه د پرسنلی چې د عادت شوم د سکول نو زما خوب تخته دي نو زه لا شوم خپل
کمپیوٹر کې د نلک کارو کم یا کینم سنا سره جوړ کم پرسنلی ما چې د هغه کړه د سی آی ټی نو هغه مطابق زه ډاپ کې آفس کې یا سکه ستاسو مې کوم ماشومان وی ملګری چې کوم په کلاس کې نه ذاته گیجټس موبایل کمپیوټر ستاسو شوق شته کنه ستاسو پرسنلی زما شوق خوشتا ځکه ما پرسنلی آی ټی وکړو IT में उनको आगे के मार डिफरेंट अर्स होकर कोडिंग के मार 2 to 3 लैंग्वेजेस C++ द पेरियानो लैंग्वेज ते दो तस वो है कि मैथमेटिक्स को सम न दे C++ इज मोर हार्ड उस फिलहाल को शॉर्ट हैंड बांध खपल का हां लेकिन गैजेट्स जमा गरज दाओ छि लेकिन ज्यादा उस फर कर स्टार उमर के माशुमान ने को मोबाइल तर YouTube तलाश छि बस कार्टून आन गेम ना या नोर एक दैट एक्टिविटीज लागी دغه سرگرمی نه استوی په موبایل باندې لپټاپ باندې زما په موبایل یا په لپټاپ باندې د سرگرمی نه نوی خو صرف دوه دسې ورځې یی چې دغه باندې زه چې د لوبې کوم یا کمپیوټر یا موبایل کې گیم کوم هغه د یو د اختر ورځ سختر خو اختر دی کنه دا ریزن دا د انجویمنت ورځ دی چې دا گیمونه ورته ور سره یو بل زما برتډے بس هغه ورځ یی نو ته زو نه سیریز ما شوم کنه ته چې په کلاس کې کوم نو څه کلیګیستا او هغه چې راځه نور ما شوم لګي و مې کې یو څه ګیمونه کې څه څه یو ناغه پاري وم ته بد لګي او پتا باندې وم بد لګي کنه څنګه دې وسه ځنه ایڈجسٹ کړو پرسنلی د سکول ما شوم نو سره او د ټول ما شوم نو سره ما ځان ایڈجسٹ کړ نه ما هی ته دا سنس ور کړې چې زل سپیشل یم پر نه به ان شاء الله نه به ور کوم هغه دا سنس او پرسنلی چې دې دې زیات نه ریټیټ یم ځکه پرسنلی زه ځان له دونه تھکا و قسم یو فیلینګ ما تراشیا ځکه چې ډېر زیات تل تکې دنه لیکلې یا بس ځان زیات تر ټایم ته بس کوشش کوم چې ته لیکلو کما او نور خبرو کې دنه مش هر یو کس مې د کلاس شاته نور ما زړه دې نه کیږي چې را پاره سره لوبې چغې چغې منډې تړلې نه اصل کې زما پرسنلی کزه تاسو ته وایم دوه فالټس دي یا دوه زما چې د مین پرابلمز دي یو زما پرسنل سټامینا یا سترنث چې دوه الگ لوګون تکې دي سو زما سټامینا چې د دل تنه دا یا نه پلسونو کې دا زما سټامینا چې د دل تنه دا زما سټامینا دلتا تللا نه نه نور ما شومې دا دومره الله دې عمر درکې وندر کې رو سترنث بم درای شي دا هم راشي او په دې وخت کې ضرورت هم زیات سترنث دی جی بالکل اور زموږه چې د تر ماشومان او اخی چې د بډاګانو کار کړی هغه خپل زیادته سترنث خپل او لاسونو له ورسې جبل ذهن نه استعمالوي زموږه سکول کې د نه ذهن به خو ماشومان نه استعمالي کاپی پیسټ او بس خبره رټي والا خبره او خبره کوي خبره کوي خبره کوي خبره کوي په بریک بس منډه وخی خبر والے بیکار خبر ہے صدکار خبره لکه قدیم کی یا د جیوګرافي یا د فزکس خیر زموږ خو سکول کې فلحال موږ فزکس کیمستري او بایولوژي ته یو سبجیکټ وایو چې ساينس فلحال زموږ دا ډیفرنس نه دی راغلی او نه دا بس نه ورکی هیستوري فلحال راغلی نه جیوګرافي راغلی نه نو سره راغلی دی ستا پروفیشنل لایف ته راشه غالبا د درو کال او سلور کال عمر کې کوم دی جی بالکل چې دا بالکل کال لکه I was 3 years old چې دا ډیر د سه آی ګس دسمبر ټایم و چې ما دا وی وخت سٹارټ و سٹارټ د څنګه په خپل باندې دا ایکسپلور شو چې راز راسیس کولیشن اوټ اف د باکس دی شم کنا اوټ اف د باکس کوم پهلې فیملی کې ماما بابا غی دې موټیویټ کړی چې اسنین دا چې زو خپل د غی سه اظهار وکړي غی درګه ایکسپلور کولای شي نه پرسنلی زما چې دا شیز پهلا نه و ما بچ دې ډېر کوشش کو چې دا نالج ګین کم او زما زما مدر چې دې پهلا وکړ کو و وذ ډیفرنٹ یو چینلز نو زما چې هغه سرکار کو سو ون دې دا واز ا ټي وی چینل چې کم کال کو نو ډېر خلکو زال ته پیجندم ځکه زما مور به اکثر کار کو نو اکثر واغه فیلډ کې وانه هغه ورځ زما غا چې دې فیلډ کې وانه زما مدر ته کال شو چې مونته یو ماشوم پکړ دې پروګرام لا مونږ ستا بیگ ماشوم چې دې پک اپ کوو دا هاوس نه نو هغه چې دې تاسو تیار کړئ نو زما مور خو په فیلډ کې وانه هغه زما نه ته وې چې دا لا کپڑے ما پړې سمې کې نو آی جست وو مای سٹاف ټو ایکسپریشن سو چې را دې پروګرام نه زما دا هغه ټیم کې 27 راتو هغه ټیم کې ما 30 سم عمر سمرو عمر سمرو عمر زما I was just
4 at that time. I was like a December time on August 2000. کال خونو بدل شوی او خیر نومبر 13 شوی نومبر اوس زما برډ شوی نومبر 22 باندې جی نو څنګه هغه تجربه بیا څنګه وای چې کیمرې ته پروگرام د فارملی دغه شوی پرسنلی زما کې انکریجمنت او دغه کریج پهل نه و خو پرسنلی ما ته چې دی پرسنل څه پته نه و څه کې دوه والے دی څه کیږي ولځي کې نو لم په یو شی ته سجیب غونته کې شیغه وخت کې ما د تجربه غونته کې شی ویل زه کومه ته پته نه و چې دا څه دی خو بیا مې و پیژندو چې دا مایک وي مایک وي ها نو بیا دا ما نیسلو ما ټول پروګرام کې مایک سره لګي لګي لو به مو لګي لګي چې دا څه څه لګي درې ماته او دا شی زور سره غږ غږ پروګرام کې مایک سو سو پکې ستا پکې سره رول ټیم موږ پرسنلی چې د ماشومان نه ته پوښونه کول خو ته پوښونه ته ما نه دی پری خو دم زما زین کې چې سونه خبرې ما غي تکړي ها بیا څنګه په ریډیو په تور برډکاسټر چې کوم دا پښو ته څنګه ملاو شو هغه تجربه راته بیان دي پرسنلی دې لپاره چې زه ثرو پر اډیشنز چې دې ما اډیشنز ورکړې او ما ته چې دې ثرو پر ریډیو کې دنه آی ګاټ مای سیلف ا ریډیو پروگرام بای دی نیم اف دی سپر کډ محمد اسنان شو چې کوم ډیر خروانو خو بیا س پرابلمز تلا سره کې چې دې لکشن ته پوز رال ورغه لک پن هغه لک پندینګ کې خو دوا څونو پروگرامونه کړو سپر کډ والا پرسنلی آی تھنک ما اباؤٹ 22 22 کړی یا ہاں ایک بسو پروگرام کے بسو ہے جے سنگ چستا شو دو پروگرام 3 سیگمنٹس تھی دس تمام 3 سیگمنٹس ہاں دا خبر دے من تاسو نو کاپی کرے ہر فیغا شکم کے ومنگا ٹاپک ویلو آج کا مہمان شکم کے ودمنگا مہمانو اگر سر بم لاغا لائف ڈسکشن کور اور سر ٹاپک ریلیٹڈ کوسچنز اور ایم خزانہ کے ومنگا فیڈ facts and figures hum tapos ka lagamung bache de us different tapos na ko age ba mane che de general knowledge lagamunga ko host wan age ba mane che de general knowledge tapos na ko different gets na to na mashman pa theme bande ko na mashman pa theme bande mo whatsapp pa gat mo ta ka agar topics ba zyada tar da gat ho aur ka ilm khazana agar ba lakshan te da mashman da paro ta ka agar lag general knowledge ho and that was for kids to the aur kam agent khale ko person to zagar interview ko بالکل ټول ورکوم انټرویو د پر ایجنټ خلک راغلي سوک سوک کم کم شوبونه ډیفرنٹ یو پینټر ورکر راغلی او ورس یو سپورتس مان ورس ډیفرنٹ خلک راغلی نیوز پیپر د پر کال کول والا پرسنلی ډیفرنٹ چرته د سینیئر کس راشي مختلف فیلډ کې پروفیشنل کسي چرته سه راشي نه یره دنه نه چرته د خپل ایکسپیرینس کس ته او د دیبل سنگ انټرویو کومه یا ردل نه امر البته د سې شوی دی یو پیرا چې ما یو کس تک تو غړې زیات ما ته لکه لک زه ته نه یریدم زکه داغه فیشل هغه د سې ښکار هارد نه بلکې هغه لږ غوسه نه کوم ته ښه په دې یری چې غوسه راته نشي په دې یریدم زیات خو زه دم نه چې غوسه راته نشي را البته نو د سې نه دی شوی چې ما سوچ کړی چې ډېر هارد بیا او ډېر آسان واغه پروګرام دغه د آر جی نه علاوه لیکل هم کې جی بالکل لیکل هم اخبارونو کې سمره پیس دي کو پس تھیم پس ایشوز باندې ما چې دې په ډیفرنٹ تھیمز ډیفرنٹ ایشوز خو البته زمونږ مین تھیم به د کډز حواله سره د هغه چې دې آی ایم ا کډ سو آی نیډ ټو پروموټ اباوت کډز نو هغه به زیات تر ما چې دې په کډز باندې خبره کوله ټاپکس به ډیفرنٹ وا لایک پولوشن اور گند اور سالڈ ویسٹ اور ریسائکلنگ ریوزنگ اور ریڈیوسنگ دا سیزمون بڑے دا دغه ته خپل معاشومی نو لګای د معاشومانو جذبات احساسات داری مسلی خطری کې سبر ایکسپلین کوله خطری کې سره جی بالکل سپ وخت سے تھیم باندې زیاد دکل کړو پسندیدہ ټاپک دې سره چیرې پای باندې پسندیدہ ټاپک ما پرسنلی رپورٹنگ کړو وا کووڈ 19 حوالے سے ما خبرو کور سو پولوشن باندې پولوشن کې ما دا خبرو کو چې یو ټری او کال کې سونه خلکو زندگی بچاوولی شي او ټاکسیک ګیسز او دا ټاکسیک ویسټ او دا نیوکلیئر ویسٹ او دا سونه موږ د پاره چې دې ریسرچ دکړو دی او دې سره کنه په ګراوند باندې سونه کتل هغه نه ابزرویشن راسته نو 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 ما ریسرچ کړو او ګراوند نه هم ما وشته ولا کېنته ها دا به تورې آر جی بیا لیکل څنګه چې شیډول تیار کو کنه دا ټف شیډول دی اکیډمی ته تا گو بیا نظر حفظ د تا پای کې دا څنګه مینیج کول دا
extra curriculum activities ya ma academy ke jab total 3 classes akhlam na kalam che ma ta zarurat thi che day time ya no personally che day te na 3 to 3 quit kama like I go every week in every 5 days in a week ha za har yo week ke jab bya se ba month ke jab bya se ba year ke jab so if I quit one day so that is not big for me a personally ka day time ni no koshish ko ma che yo class work ke miss kam no dwam de na miss ko ma aur ya che dwam miss kam no dwam de bhi khina miss ko ma ha ga manage ke lagay asne bache khabar rawani de gidi ri ho wala shan waqfa lo qadar mun ko tum ko asne bache sara khabar de khon kai ho wala shan waqfa la be wapas la زبد حسنین حوالے سره دا وایم چې زمونږ په سوسایټي کې سونه هم موریانی دی پلاران دی اغه ته د ټولو نه زیات په کار دادی چې هغه د خپل ماشومانو انډرستانډینګ لیول داسې جوړ کړي چې بهر هغه سره سهم کیږي چې هغه د ټولو نه پیل خپل مور او پلار سره شیر کړي ځکه چې د نن سبا په سوسایټي کې کته سو ګورین یو ماشوم هم داسې نشته چې هغه انټیلیجنت نه دی دا انټلیکچوال لیول داسې نه دی هر یو ماشوم انټیلیجنت دی هغه صرف غواړي ټایم او هغه انډرستانډینګ لیول داسې په کار دی خپل پیرنټس سره میجورټی نن سبا کته سو ګوري پیرنټس په موبایل کې چې جاب نه راشي بزنس نه راشي نو هغه په موبایل کې بیزی وي بجای د دې چې بهشک موبایل هم نن سبا د بزنس د لایف سره یو روټین سیز دی هغه یوز کړي خو خپل ماشومانو لپاره ټایم ورکړي जी ग्रानो कतुन को ब्याह हर कले हसनैन सरानासु और माच संगता उस आगाज क्यों चे लगे दा बिल्कुल एहसास न की चेहरा जो वह अतकलन माशूम सरानासे माँ दागे वजह दादा जमू मखता यो जहीन यो तकड़ा माशूम नास से हसनैन दारा तू उम्र दोस्त काले बन यो दो हफ्ते मख के जगम जाता हूँ कालो तो वो सब पर हम दो वो कालो गाने दे हफ्ता मख के लगे दा वो कालो जाता हूँ कालो जी यो हफ्ता पहला पर मंडे बने हाँ در تو چې اسنن دنیا ته په کم نظر ګوري منګه چې لکه د کم مشران خلک دای شل مسلې کنه ا منګه ای دا بدامنی دا یو څه بل څه راغلی په تری ماشوم زستا اورې د لوړم ته دنیا ته په کم نظر باندې ګوري دنیا ته څنګه ښکاری خدا کا بد ده منګه دنیا ته په یو نظر نه ګورو دنیا مون ته په کم نظر ګورو منګه غې نظر ته ګورو نمن دنیا خو په دې نظر ګوري چې معشوم دی وو ته دې مسلې سي دي خوراک شو جامې شو ر معشوم مونږ دنیا ته څه کې مسلې ورکو مونږ دنیا کې مسلې شته نه اصل کې اصل کې نور خلک مونږ ته مسلې جوړي یا پرسنل کزه تاسو ته ما ډېر یو هفته پیدا زړه خپل ما ته پوسو کوه اباو شورت هاند نو آی تھاٹ چې دا به وکم نو ټول نه پہله خبره دا شو چې دی خو د فور کلاس ماشوم دی 10 ته کا یا مخ کې کا بیا په شورت هاندز تک اوس د تاسو ضرورت دی او مخ ته یو دوه لکانه ستو وي دا یو ماستر کوي او ډبل میټریک پاس دی مطلب استاد استاد چې دنیا کې مسلې نشته مسلې منګ جوړې کړي انسانانو جوړې کړي جی بالکل انسانانو جوړې کړي موږ ځان له اصل کې مسلې نه جوړو نور موږ مسلې جوړې او دا ډیر زیات تاسو به سوچ کوه خو سمپلی د کتا سوې تاسو مال مسلې جوړوې زه تاسو له جوړوم په دې دنیا کې لکه موږ په دنیا کې د نه یو موږ د دنیا د مسلو نه ډکو سو ورلد از اکچولی فل اف پرابلمز جو چنچو ولا د چاغه ته وې چې پولوشن جوړه ده چنچي ته بند کو ځان له نوې سو کوي بل څه ټرای کا هغه وتا ته وې د نو خلک چې کم څه کوي چې ته نور ته وې هغه وې د چنچو ولا تک تکې نه است هغه ته ته سو ما غشنت مونږ بل چا ته وې دا غشنت دا ور چې د پرابلمز نه فل پولوشن ځان له پرابلم دی د لوکو ثینکینګ ځان له پرابلم دی ځکه سو کې ایکسپیکټ کوي نه چې یو ماشوم بچی دی سغړ سو سوچو کی نه لکه زما غرض دار چې اوس فرض کړه ځکه وګورم ته ماشوم دا وو او تو کله ماشه دا لاسو کالو پوری زمنګ په ذهن کې دا مسله چې کوم مشران دي سار چې به دا مسله خلاول خوراک ده بے دل خوراک ہے آئس کریم ہو بس بریڈ والا واخلا ہو برگر والا واخلا ہو یہ خواہ بو زبر پتے بہ خوشحال ہے شی بیا دار ہے بھائی دل خجامے واخلا بے والا کھلونے واخلا
ٹھیک دا بردا خوشا دا د دنیا را کلونی جامی او خوراک دار ماشوم مسئلہ دا و مت پرسنلی کپڑے مالا جامع پیزار میں خدیاں دینا پشت ابیا خوراک خبران تاس بوے چ خوراک خنا خرم نوز خوراک ډیر خ خرم خدا زما د سکول سره دی چوکې ز دار می سکول کې امنو یی پی ٹی را باندې کوي ته دادا کې سره دی نه ز پزین کې خواهش دین راځي چې تم ماشومان سره لوبي غوې می وکم منډ تړې هوا ما چغي چوغي هوا ما زګه چې سره ز کوم ها زګه هغه چې د میری جان کې پیچھے پڑی رہتی ہے بس سوي دې ما پسې بس هغه زما سره یو بل دښمنی دی هغه ما سره یو بل جګړه واله دی خو پرسنلی زه دا سنس چې دی هغه لنه ور کوم چې زه یاد لري سمارټ یم لکه پرسنلی هغه باندې پهل خو اصل نه کوي دار سره او ځم نمبر پرسنلی چې دی زماني خو خې دا خو مې او دا جګړه بار ما شو مانه کور کې نه بهر جګړه نه کومه زما مور کته شو دغین هم ته پوسکه زه جګړه نه کومه زما خو ما سره جګړه کوي ها نہ وہ فرض کر ما ہوتے سے خبر دراز کرنے سے معشومان اس فرض کو کور کو چہرہ ماتا پدیم خفکی کی معشومان جڑا کئی چل چل وچ بھی مالا پلان کے مالا برگر والا مالا آئس کریم واخلا پاگے بانے خفشی جامی پیزار بوٹان یہ سب جامی پیزار ما پرسنلی چ دیکھ نہ پدی پدی چ خفگان کڑے ماما بابا یو شیز بانے خفگان نہ لے کڑے سوائے دا خوراک ہاں پخوراک چیڑ کی Don't underestimate the power of hasnain and khara. Like you can say totally che de khara ke dana I just mean it. Aur zada sudar totally mai ma che the father sir din kala kala chida chida ho gunta ke sham ya aga che de az chid gunta ke ma ki chinna sa bada na khram de bada. Papa wo inna ta bada gana khore ta hunda. Sa khore bhai de بای د وی سالونو کې د نن زما چې دی نارمالي ز بیف نه خورم تاسو مت یو قسم له ویجیټیرین ویجیټیرین سبزی خور سبزی خور او خو سبزی زما کچ صرف خو خیا څنګه کچا کچا یعنی ز بادرنګ کچا خورم ټماټر کچا خورم او کچا خورم ور سره یا تک چې ز چې دی کدو کچا خورم یو خو دوه خبرې بند صحیح ګوپی ګوپی ام کچا خورې او ګوپی کا بند یو کا کولو بیا غم کچا نو دا مې استاد کوم نور کلیګ ماشومان مدګری چې کوم دی ایو خو غالبا ایو خو سبزیانه خورې نه ماشومان دی گرینز وغیرہ خورم از ما ډیر زیات شوق دی لوبیا شو چولې شو درس کم چې ټریډیشنلی چې دی پخیا زما ډیر زیات خوخیا او پرسنلی زما چې دی کور کې دنه چې زیاده تر گرینز پراخه شي زه هغه ډیر پم نه خو اور نور زما صرف بیف سر پر گڈز کے دنه زما صرف چکن خوخته او بیف هم زما په یو حالت کې خوخته چې صرف اور صرف هغه یې بیف ای خو اونلی ټیکې په کلاس کې مختلف معشوم دی حسنین ٹریٹمنٹ اسے ٹیچرز وغیرہ ای سنگ کی چھرا داخو سے مختلف سنجیدہ غندے دے اور اسی فلسفر ٹائپ معشوم دے گا نا نو اگے سنگ ٹریٹمنٹ کئی ما سٹاف سن دروانو زمونگا صحت نشتا سکول کے دن ما زمونگا ٹیچر من تے چ دے دس نظر سن نو گورو چ مونگا یو دے سپیشل کیڈیو نا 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 مونگا چ دے اگے سنگ ٹریٹ کئی نا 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 زمونگا زال چ دے مونگے شیطانی کو ہوا مونگا پنشمنٹ ملاوی گی مونگا غصہ ملاوی گی مونگا شاباشی ملا بھی گی مونگ ترس ملا بھی گیا سکول کے دن مونگا نارمل کیڈز ہوا پر یو خبر ادا چھ عمران خان امی خپل یونیورسٹی کے دن اگر چھ دے یو پرائم منسٹر نا ہی شوڈ ناٹ بی ٹریٹڈ ایز ا پرائم منسٹر ہی شوڈ جسٹ لائک ا سٹوڈنٹ یا ہی از لائک ا سٹوڈنٹ اور دا کلاس میٹ پشانتے اور دا فرینڈ بس فرینڈ میں دی جو کلی دی ساده تبه مزاج ملګریت ملاوی کی کنه اکیڈمی کے خزما ڈیر مر گری دیا بٹ یو کین ناٹ کال دیم فرینڈز اکا ہی چ دے دے گیٹ گریجویٹ ویری سون سو وی ار ناٹ دین ان کانٹیکٹ سم ار ڈیر فرینڈز تھی جڑ چھ بھی ہوا گریجویٹ شو لاڑ او
زما لايك ايم ان دي موست الدر کلاس لکا کم چ موست ټاپ کلاس ته غنه پستا ډایریکټ سره دو چويسز دیا خو اکیډمی کده نه داس بخپل ټیچینګ شروع کړ اور یا خو اکیډمی نه ډیپلوما والے ولار شه دا تاسو دا ډالری اسنن لګ ته چې په کم سټیج کې کنه وس زیات راي چې ماشومانو چې کوم سای کیدا پرابلم مګي سره سوچ کې راګي کنه هغه ډیر کم مشران ریالایز کړي ٹھیک ہے پخپلت دس اسٹیج کی چیرا یو سینس لری نماشمان اور مسلی او دای چا کم سوچ کئ دای اپروچ سی پکم سی دای کی سگنے سم چ ستار ایج ماشمان دی دو پگم وم کال یا تم کال مسلی دای سگنے س پرابلم چا گا گئی نہ شیئر کئ پیرنٹس یا نہ ایکسپریس کو لے شی نہ بے پیرنٹس کو زما پیرنٹس پرسنلی مرڈر زیات چ دے ما اوریا اور زما فادر کو یوزولی پ ڈاکٹر دے نو اگی چ دے زیادہ تر کار کی بیزی خو زما مدر ما سری نو اکثر زگی سے چ دے خبر کو ما اگی سرا زما ز نن چ دے سم یم نو زما مدر فادر پہلے نی نمبر باندے کار دے اور سیکنڈلی زما انگلش چ دے ڈیولپ شو بیکاز اف مائی یونیورسٹی سو ٹوڈے واٹ آئی ایور آئی ایم چ دے سم یم نن پل مام اینڈ ڈیڈ ہو اور ٹیچر سو تھانہ دل سے زما کوشن داو یو هو ستا پرسن دغه ایکسپیرینس دی ابزرویشن دی ستا خپل کلیګ دی دغه ایج والا سګنې د ماشومان او مسری دغه ایج سو مسری دی ما هو څنګه ته وی چې اغه ماشومان پرسنلی ستانه دای مسری سری ساو سن انټریکشن کیږي چې اغه اغه ایکسپریس کول نه شي تعالی خدای دا صلاحیت دی ته ایکسپریس کول شي سیزو ای نه شي ایکسپریس کول یا پیرنټس کوم دی مشره اغه نه شي ابزرو کول یا پک کول سګنې د ماشومانو د دغه مسلې سری چیرغه اډریس کول غواړي جی پرسنلی د ماشومانو په دغه ایج کې ټول نو غټه مسله ده یا هغه ډېر خبرې د نې ډېر کوېشن زی خو هی ایکسپریس کول نه شي دا کده ایکسپریس کوي زه چې د سه انسان د ما پرسنلی کتلې یا خو کس چې د انفیریورټی کی زی او یا خو سپیریورټی کی زی دا پرابلم ایکسٹریملی پدې دوړو کې د نتلیشیا چې کله انسان سره سو کم یا خو هغه دونه ټاپ های لیول کسته یا چې هغه سره سو کوم انسان کې نه نشي هغه ځان دونه غټ منیا چې هغه یو عام انسان انسان نه ګڼیا دا دا پوینټ راځو دا چې کوم خبر وکړه کنه چې را ماشومان او ایشوز ډیر زیات یې هغه ایکسپریس کول نه شي والدین مور پلار سره هغه شانته لکه مطلب دوستانه ماحول نه وي یا غا ایکسپریس کولای نه شي نو والدین چې کوم دی مور پلار غي اغي سره غا شانتي تا کوي سم اصلي سب ځب کړی دي چې راغا والدین له پکار دي چې هغه ماشومان سه ایڈریس کول پکار دي چې هغه تا پکړي او داغه مسلې موجود دي پرسنلی که زه تاسو ته هم د ماشومان ډیر په سره کې خبرې اغه مثلا صدا سي ایشوز وي مثلا اغه چې د ایشوز نه مطابق د ساينس او د میتھس ته باندې به خي زموږ کلاس کې لګ بګ 0.1% خلق ہوئی گیا ڈیر نہ ددی پوری چ منگا ٹیچر ب پ بورڈ باندے اگے لک پ بورڈ باندے وے چ اینگل جوڑو اغا خو غٹ کاری اغا اینگل ب دش کارے دو منتا دغه با سل کی ہوا 179 ڈگری لگا ب دش کارے دو پ بورڈ کے اگے بچی دے دس جوڑ کو تے منگا میں بیا کی تو چ دا اینگل دس نے جوڑے دس جوڑے نو کی ب پرسنلی پوی دل نہ چ میجرنگ سنگ کوئی سم نہ لگا شانت سائنس کے اگے تدا پتہ نہیں چ واٹ از ہیٹنگ واٹ از فریزنگ واٹ از دا زمونږ اوس نه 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 دا قصور وار سوګ دې چاګیا شان نه پک کړي دا ټیچر دې پیرنټس دې کوم ماشوم پخپل لري سر ماشوم پخپل نه پک کړي او هغه پک کول د پاره هغه د ټیچر سره نه نه ماشوم هغه ټیچر ست دونه تسلی نه د خپل خبرو نه د خپل فیشن نه د خپل لوکس نه د خپل ګرځ نه هغه ته دونه تسلی نه چې هغه د پنځه شپږو کالو نه دغه چې د خلکو مخ کې چې د خپل ځان خوبصورت خودو په کوشش کې دنه دونه ډیګریانې والی ستل هغه د خپل ماشوم ته نه ګوري چې د ماشوم سره رزلټ نه کستا سو ماشوم تاسو دوه روحاني مور پلاریا یو وی خپل ټیچر او یو وی زمونږ مور پلار نو ټیچر کومه با مونږ ګورو زمونږ ټیچر خدا مونږ ته همیشه نه وایي چې تاسو دلته کې راځي او تاسو چې دا څنګه به پیر ساته هم دا تاسو خپل فیملی شو کوي چې تاسو فیملی څنګه دا نو چې تاسو نه لای کوي مطلب چې تاسو ټیچر تاسو ته پورا
اغنه دی ور کړی ټایم قصوروار قصوروار بیا پیرنټ شو مور پلار شو او ټیچر شو کنه زکه چې ماشوم اره ماشوم خو حسنه نه وی کنه چې هغه داسې سپیک ټیچر را ټیچر ماده سره اره ماشوم خو حسنه نه لګا نه ټیچر زی اوري نو ور سم مور پلار چې دی اغي چې دی اغي سر ټایم نه دو نه اغي سر دو نه تسلی نه یا کی ته د خپل کارونه نه اغي دو نه بیزی یا چې اغي چې دی اسنن دا خبر بلګ نور وړاندې بوزو مخې بوزو وسه وړه شند ماخلو بیا واپس راځو خو په دې شو باندې باس کو دا ډېر غټه معاشرتي مسله ده ماشومان ډېر غټه مسله قدرمن کتونکو خبرې روانې دي وړه شند ماخلو بیا واپس راځو حسنین یو داسې ماشوم دی چې کم نه ما خپل ډیر سز دکړه بلکې هغه زموږ ډایرکشن صحیح کو کنه هغه یو داسې ماشوم دی زیاتره دا اوس اوس ماته لاهور نه کال شو یو لیډی وو ډیر زیات ماته داسې لګېد انرژي سره د حسنین د پیج نه نمبر راوښته چې بس زه غواړم زما زوی دې داسې شي او دا تو کال دا صرف شرارتونه کوي دا داسې وی کنه کچرې زما دې زوی په خپل دې هر څه ته نه می خیال او د هر څه نه غوښتل کول نو مونږ ته بم پته نه وه ده بم بس شرارتونه کولو ده کله چې ده دا وینا شروع کړه چې مطلب زه د پوره دنیا باره کې ده به ما سره شیر کول کنه بیا به ما هغه څیز وکته چې دا دې د ځان نه لګیا دی کنه دا شته چې ما به په نیټ سرچ کړو بیا ما ته هلته پته ولګېده چې دا زمونږ نه یو سل سټیپه مخکې روان دی हम लोग सिर्फ और सिर्फ इकबाल के पोइट्रीज वो सही चीज़ें पढ़ते हैं समझता कोई नहीं है जी ग्रानु कतुन को ब्याह हरकले اسنین زموږ سره ناست نو ما وی چیرې ډیر ماشومان داسې چې هغه شاند خپل جذبات اظهار نشي کولای د خپل مسلو اظهار نشي کولای مشران ته نو موږ سره وس اسنین ناست چې را دې د خوده د صلاحیت ښه دي چې د خبرې کولې شي او د جذبات احساساتو اظهار کولې شي وخت موږ خبره کوله تب خپل وی چیرې ماشومان ډیر مسلې دي خو هغه شانت ایکسپریس کولای نشي مشران سره سپکار دي تاسو خپل ایکسپیرینس دي سره مشرانو سپکار دي او استاد عمر چې کوم ماشومه نه دي سپکار دي ځکه چې په سکولونو کې په سوسایټي کې ډېرې مسلې دي ماشومان ته وخت چې تیریږي نو ډېرې ځات مسلې را برسره کیږي څنګه غنې د ذمہ داری د والدینو مشرانو او مور پلار څخه ذمہ داری دا د ماشومانو سره زمونه نه لري چې کوم میسج ورکو هغه د دې بلک ریلیټډ و پرسنل یو خو زمونږ ملک د نن نه چاله سوک a hand or kind of chalasuk you platform in the shape of platform in the shape of help in the shape of anything so kam chala help na war kiya aur jab mera pehle ni mul ke din nada masla tha ki so kam le cha balaya ta na guriya khala de ta guri che jama war ke sab balai da de ta na guli che jama mung da mul kor ke sab balai da mung da nation war ke sab balai da aur ya mung da religion war ke suna balai da ishtimai soch na sta da ke infiradi de na ډیر اږي چې دی اږي چې دی یو ورکوټي سوچ والے دی اږي دی ته ګوري صرف او صرف چې زمونږ د خلک د زمونږ مخ کې دی ما ته نه څه فائدہ ده هی ته نه ګوري چې زمونږ د پاکستان نوم روخانه کوي زمونږ قوم نوم روخانه کوي د مسلمانانو نوم روخانه کوي دی اږي ته دې شي ست نه ګوري زمونږ خلک اسپیشلی ان پېښور د یو شي د کریټیسایز کول والے دی دا دا پوینټ راځي مسله سپکار دي چې کوم مشران دي والدین دي د غریب مېس کې لګر ماشومان په مېس کې ګیپ دي نه ستا خپل فیملی ماشاالله پیرنټس دي مور پلار دي سپورټیو دي یا سره مرستم کوي تر خپل مسله کې خدا د هر کور کې اصلي نه ویناس مسلې سړي سپکار دي ماشومان له سپکار دي او مشران له سپکار دي کله ماشومان خبرو کړ ماشومان پرسنلی یو څه خاص کول نه شي خو هغه خپل لیول بس دی کی چې خپل ماشومان چې دې کوشش دی کی چې خپل مور پلان ځان طرف ته اٹریکټ کیا زما هر ورځ ته سدا زما د سه خبرې د سې دي زما د زموږ ماشومانو کې دا یو پرابلم نه ما څنګه ویل غوړي ډېر زیات اکسټراډینری خبرې کوي ډېر زیات اکسټراډینری تور باندې هیڅ دې ارسه ډیسکس کوي which is not good actually not good نه دی
مزه ما خبره د څه دي چې ما مور خپل پوي شي چې زه د څه خبره کوم چې زه خبره کوم نه زما خبره د کار نه زما خبره کلم چې نه سوري مطلب دار چې ما شومان زیات تر هغه افسانوي خبره د فلمونو د ډرامو د فلمونو د ډرامو هغه دنیا مصنوعي دنیا کې زیات تر ویل نه لکه زموږ ما شومان کې دا یو ورکول پرابلم دی هغه خپل ویل دون له زیات کی چې خپل خبره ویل دون کی چې زه خل خبره کوم زما مور خپل وی چې دا خبره امپورټنت دی زه کزه ډیره خبره نه کوم زما چې سکاري زغ کار کوم او سچ زما जोड़ी मशरानी یار څنګه اری سره یوځی شي او د خپل مسلې سره څنګه جستا ایکسپیرینس د خپل پرسنلی د پیرن سره ما پرسنلی سره دا مې ایکسپیرینس پاتې شوی دی سره ما پرسنل سون ایکسپیرینس دی موږ مور خپل چې د پرسنلی یو دی یو فرند والا یو ریلیشن شپ جوړ کی موږ زیاتره تر خلک چې دی اږي چې دی اس آی کوډ سی اږي چې دی هوستلز کې سیږي اږي د دې شي کوي نو اږي چې خپل ټیچر سره د فرند جوړ کی اږي دی دسی مشر نه ځان فرند جوړ کی او کني سو دی سیمپل تھنګ از بیکم ا پن فرند پن فرند دی مو سیمپل وی اصله ستا چې کوم شو وا سپر کټ پنو مالی وکړه ا بتورې ماشوم خود خامخا غا منګه چې تو کوی اپروچ او ایکسپیرینس ټیک دی اپروچ بس تا خوی خو تجرباتونه لانی تیر شه د ژوند چې کومه راغی سپر کټ دته ویلې کې دو سپر کټ په نوم باندې شو کولا په دې کې بیا لګدار چې سنگ سپریارټی او انفیریارټی کمپلیکس والی ایشو دی دا پرسنالټی سنگ بیلنس ساتل چې ته یو ماشوم مې ته تا شو زم کې بطور براډکاسټر هم کار کې پدا کې منفرد دی بیلنس دی پرسنالټی سنگ ساتل دی زمونږ سبجیکټ کې د ملټی لینګوال والے کانسپټ دی द मल्टी पर्सनैलिटी विल बी अप लाइक यू कैन से द पर्सनल जदे द मल्टीपल क्वालिटीज द मल्टीपल पर्सनैलिटी द यूजुअली खपाई एकेडमी के द द पर्सनैलिटी बिल्कुल मुख्तलिफ है या स्कूल के मुख्तलिफ है कोर के मुख्तलिफ है पर मोहल्ले के मुख्तलिफ है पर मोहल्ले के आई डोंट एक्चुअली गो अ लॉट जदे द ज्यादा बार ना द मोहल्ले के और नूर जमा एकेडमी के द न बिखे पख्तो हुआ मन जमा ज्यादातर खबर इंग्लिश की है द टूलर से इंग्लिश के हम जक जमा पर खले बन ज्यादातर द इंग्लिश लव्स राजी है और नूर जमा पर स्कूल के आई डोंट स्पीक पश्तो यकीनन चाहते मंदाजम न की गया चे यो पख्तो नहीं मां चाहते अंदाजा न की गई ज कर्ज चे यूजुअली बस उमदा उर्दू के खबर है कवा सो आई एम इन दैट او کور کې د خپل نورمال لانګویج پښتو او نور زموږ نور اکیډمیان نه چرته نه چې ما چاینیز وکړ چرته نه ما چې د نو لانګویج د کوم سو لانګویج باندې لګی اس نه دی بالکل ما پرسنل ګور اردو پښتو انګلیش چاینیز باندې اوس کورس کې لګی چاینیز ما کو اچ اس کے 1 لیول 1 هم ورته بل سو لیول دا لیول 6 پون اچ اس کے 1 کې صرف هاي هالو 1 2 3 منډے دس ویه ها چاینیز باندې لګی जी बिल्कुल चाइनीज लगा उस पर आगे के दन चिंची चिंची और चिंची ना चिंची ना चिंची पर किसे तो हुई ना दावर के वही है लगा मंडे ट्यूसडे वेनसडे चिंची ई चिंची और चिंची सान चिंची वी चिंची ली कल के यो कल पर से मंग खबर के असली में लो चाइनीज की खबर गई जी ना लगा अगर चिंची और करवाने ना चाइनीज देखे वाली समोटिव दे दे पछाना जमा पर्सनली हुआ मा नो पर दुनिया के दो नंबर बने मैंड्रिन चाइनीज टोल ने ज्यादा स्पीक की गया और द दोन इंग्लिश और मैंड्रिन चाइनीज दो ने ज्यादा चीज यो बस कंपैरेटिवली चे दे फाइट के दन रवान दिया दैट आई कैन नॉट से चाइना यो खुद अभी कम देर करते और अभी देर ज्यादा खपल रूट स्कोर कर दिया पाकिस्तान के खपल रूट था नो कंट्री से रदा भी खपल रूट था और खा खबर आदा मुस्तकबिल किससे जोड़े तो लगवा सर मुख्ते तो चाइनीज जब हम देखे ब्रॉडकास्टर में सहाफत के मिला के सबक में फ्यूचर से गणे स यो दगर जानते रे टारगेट ही खेले चार पर जून के बजे पर्सनली पर्सनली कर दे तो शायद द जून खबर होगा जून जमा चे देर देर गट दे आई वांट टू बी द ग्रेटेस्ट जर्नलिस्ट ऑफ द वर्ल्ड उस संग चे द ग्रेट लेक्चर ने खपल जान ले द ग्रेट वाले यो टाइटल हासिल करो
دا ټایټل چې دې سوګزان ته چې سونم کوشش وکي دا ټایټل خپل پزان باندې نشي خوده دا خلکو باندې خلک تا ته وګیا دا بیا اصلي ټایټل دی چې ته ځان ته خپل د ګریټ حسنین وې ستزل میټر نه پس دې عمر کې چې ماشومان یې بس سبق کوی چې زبر ډیر غټ ډاکټر جوړېګا ما انجنیر به جوړېګا بزنس مین به جوړېګا جرنالیسټ وې جرنالیسټ وې زما پرسنلی چې دې جرنالیسټ وې د سې ټاپک دی हर यो इंसान हर यो कष्ट दे यो हर यो शिज बारे क्या गा बूरिया आई टी मा तक छे देर ज्यादा जरूरत हो माने बतबूस ने के दर मागे दर आई टी ओ का मा ते डिफरेंट मल्टी लैंग्वेज जोड़े दे लुआ गमाओ कर और सर मा ते इंग्लिश पकारो इंग्लिश में परफेक्ट शो परफेक्ट को ना को परफेक्शन वर करा लो और सर जमा नूर छे दे मख के दलाड़म जमा छे दे मा छे दे हर से छे दे फुल चेंज को म लगायम और जमा हिस्ट्री द ग्रेट जर्नलिस्ट पर तो टूल औजार तैयार है लगे है बिल्कुल दुनिया के दन डेर इक्विपमेंट्स थी उस इक्विपमेंट्स तो नुंग गजन वाले ने इक्विप कुआ उस्ताद उमर जी का माशुमान इक्विपमेंट हो समझता डिजिटल दुनिया द हर अवेलेबल हमंग इस्तेमाल हो संग लगे सर उमर जी का माशुमान आई पर मोबाइल बने सके नुंग टीचर हो ये ही सेड इन फ्रंट ऑफ मी टू द से यो आई कैन से यो 20 to 25 years ago aga khpal university ke tool makhdi hue to chas ra android te ami wakh ke cha pe jandum na ne yo kas fir ke las suchat ko according to him dono gunt ke mobile ko kar raha hai dono gunt ke dono gat mobile aur bas yo dil gunt ke tadal aur che de sid se ke do ba aur se chinu na aur da aur more warna bistwa lag gaya और माते ने सर वही है माते ने तो पोसो कुछ दस साल इस्तेमाल है अगर वही बस चलता मैं और के ड्रामे मरामे इस्तेमाल डाउनलोड करी अगर और के गोरा मुगी मुना को मा बस दस मंगे इस्तेमाल मालू ना को मा मर गया दा का पॉइंट रात को ना अब यार कंप्यूटर आफ्टर सम टाइम कंप्यूटर भी अलग कॉमन शो अगर तो पोसो चीज को ना सेम आंसर जी गेम ना को मा गे वक्त के दन लगा डिफरेंट गेम्स लाइक आईजे एंड टेकन 3 लगा शांति गेम्स لکه ډیر په ټاپ باندې نو ټول غوږه غا سیم انسر لکه چې موبایل نو موږ راغی نو بس ګیمونه او ډرامې او بس ویډیوز او کمپیوټر مونږ ته موږ سوچوم لا پهلا نه دا دي که موږ سوچ ته تر کې دی زمونږ زما وخت کې چې ما کله ما زما په لاس کې چې کله موبایل راغلی ما دې نه پهلا ځان په سیټینګز پوهې کړې ګیم کا ګیم کار مې اور په سیدا کړې خپل کیلندر مې ټول کلیئر کړې دې और रीमेक करने में दे खपल कैलेंडर में खपल बर्थडे खपल टेस्ट खपल ग्रेजुएशन फ्रॉम मिड स्कूल या लिटिल स्कूल टू हाई स्कूल रिकॉर्ड अपडेट हाई स्कूल अगर टू रिकॉर्ड्स नो और केयर से के खोद और आगे ना पछता का मां के खोद एंड आफ्टर दैट द अदर थिंग वाज खपल जान टाइम टेबल वर्क बिल्कुल फिट को आफ्टर दैट चले मां बिया सोच को वाच यूट्यूब के बजे जान लॉग इन को यूट्यूब बने से गोरी मोबाइल बने बस ने रिपोर्ट के देने जखपल स्पीच तो पारे चे दे डिफरेंट है से गोरम डिफरेंट आइटम्स और डिफरेंट है से चमा तो पकारी आई जस्ट वॉच इन इट और गूगल से चे दे इस्तेमाल हो मैं विकिपीडिया और डिफरेंट वेबसाइट्स सियासत दे वक्त सियासत नो सियासत दानान ना नो सो के पर पाकिस्तान के सो नहीं मैं इमरान खान वक्त but I cannot say as a what do you call politician as a athlete media sath ko se and like I cannot sportsman zak wahid se I feel ch wahid se yo time wa imran khan par ch par team ke wa he wak munga world cup gatal wa and I even they knew imran khan ne batore politician ne wa wale no no connection wale kho I would simply say چه از ایتلیت زما ډیر خوښته هم کمپیریټیولی دنا پولیټیشن نو آی وډ ناٹ سی سمثینګ ایکچولی پولیټکس چه دې وته دې د یوشیز نه هغه چه پولیټیشنز چې کله پولیټکس کوي پولیټکس از ایوری ثینګ وچ از بیډ اینڈ پولیټکس نو پولیټکس خو په خپل بیډ سیز نه راخو به په غلط طریقې سیاست وو د شیشیز دې چې ته چاله دھوکا ورکې سیاست تیر اثر وکړي سیاست تیر اثر وکړي دا هم غلط کړي دا سیاست دھوکا ہوتے ادھر تو سوسائٹی جوڑا کرے رہا پر تورے پخپلا ہو سیاست غلط چیز نہ رہے بد چیز نہ رہے جو غلط طریقے سے سنگ جو اس خبر ہو کہ موبائل کمپیوٹر لگتا ہے جو اس وار کے ان سیاست از ویری گڈ ان مینی فیل سیاست از گڈ خود جو منگا سو گورو سو ان دیٹ فیل سیاست آئی ڈونٹ فیل اٹ از گڈ اف پاکستان لگتا ہے چائنا کی صرف اور صرف یو سیاستی اگر
what do you call that party da aje ke 5 stars thi ke das gora yo hot star de pachaina flake salur aur se wade di agar salur main chikam captains ya main chikam kasan di agadi aur baki agar workout sai agar wada wada captains whatever you wanna call him agadi aur gut chide agar gut star agar prime minister de agar time to time change ki gi us filhal khushi jinping de نہ نہ بس سیاست گور کسی تا گور ہسٹری پخپل ہسٹری گور ہے گا انکاؤنٹیبل انکاؤنٹیبل پخپل ہسٹری گور ہے گا نا پس سیاست توگا باندے انقلابات راضی چین جی جوڑ شوی دے دا ترقی شمدا سیاست بیک گراؤنڈ دے بالکل سیاست بیک گراؤنڈ دے کو کموں گا پاکستان کیو گرو نو پاکستان کی خراب شوی انکاؤنٹیبل طریقے سے چ دے دل تک پارٹیز جو ڈیفرنٹ ووٹرز جو ڈیفرنٹ پارٹیز کیا چکم کدن ایون منگا نم نم اگشتو اگشتو کی منگا چدے سوچ کوا اور سدے دے پورے چ ہر یو کومن قسم چ دے زل خپل پارٹی جوړ کیا یو دو کسان ورته وو بکی امیزنگ خلک یو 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 پولیٹیشن دے خوخ نه پاکستان نو آئی وڈ ناٹ سے لائک دس بٹ زبردست تو ایم آئی ڈونٹ لائک دی پولیٹکس اف اوکے اوکے جنرلس پتہ اور معنی سے کول واڑے تو وچ رز غٹ جنرلس جوړی تر واڑا ما سر جنرلس جوړی تر واڑا ما پرسنلی ز واڑا ما چدے دب قوم تربیت و کم اور زمانہ نینے میں سے چکم دے اگب ہم زور سے روار کما پہلے نہیں خبر ہے چدے مگا پاکستان کے دب پلیٹ فارم کمی دا لکا نینا پوری چھ ماں سورم کوشش کو خلق ماں سر آئی اگی ماں تو یہ چھتا دیر خکار کیا دیر آلہ کار کیا اور زب پہلے دوی باندی نا کی نما چھ سوک با ماں سر آو کئی یا ماں لبا سوک فیسیلیٹی جا گئی I don't sit for this اور دین علاوہ دین ایکسٹرا طور باندے کا زیادہ ستو ہے سو نو بڑی ہیز گیون می اینی پلیٹ فارم اور اینی ہیلپ ان مائی فیلڈ اینڈ دیٹس دی ریزن دیٹ اور پاکستان کین ناٹ ڈیولپ لیک جو سپر ہوتا ہے نور سا مدد نہ کہ سو یو کین ناٹ ڈیولپ دل تو ما خو نہ میسج اگس تو خو د خپل عمر جی کمستا ما شومان دی دغه دا 5 ٹو 10 دغه یو دغه دا دسی گرومینگ لرننگ وختي ما شومات مختصر میسج سور کول واړی د خپل عمر چې کم مختار سر زبا غی تا دوا میسیج اور کو that they should do their best اگر جی سونا خکولی شکار اگر دی خپل طور بانے دیر خکارو کی اگر دی دیر آلا کارو کی اور اگر جی دی پکم میدان کی پر کم میدان اگر خپل میدان اگر جی کم سوچ دی اگر they should do their level best باقی دی اگر جی دی پری دیا جب دنیا کے سکی گیا after that it is not their deal پرسنلی دی شوڈ ڈو دیئر لیول بیسٹ او دیم باز موریانو لم یو ورک اوٹ ورک اما چ موریانو ز آئی وڈ اف آئی گیٹ ا چانس ز با موریانو دے پر اسپیشلی دس پروگرام ور کم دس از دی پرائم ٹائم چ کم کے موریانو دا ٹی وی لگئی او کارم کی اور اوری باؤنڈریز کے دن نہ دی دگی سر فرینڈ دوسی دی ز کچ کم یو شیز ان دا باؤنڈریز نمبر دی دیٹ از بیکمنگ پوائزن مولانا روم سیڈ دیٹ ایوری تھنگ دیٹس گیٹ آؤٹ اف اٹس لمٹس بیکمز پوائزن and every thing that you like gets more increase the if you like it and it increases more in amount so it becomes love with it hasnain khabar khodir fun kai aur dear issues patim de ho mung sara program waqt me do wala re ustaba yo za bya manana ko dear manana sta chikam chutai uraz ba me da kharab akra no sir no sir دا ما دا پارا چی دا زما خپل فن دیا زکا چوکے دا چی دا زما ایکٹیویٹی دا چی زپا دے کدن محنتو نا کم سو زما محنت اللہ ری کامیاب کا اللہ ری کامیاب کا اللہ ری مخرانا کا قدر منو گتون کو حسنین تاسو واورے دو سنگ چی ما پا دا کی ویڈیو چی دے ٹیلنٹیڈ یا تکڑا معشوم دے او زمانگ چی کم دا خیبر پختونخوا معشومان دی دا غی دا پارا یو مثال یو آئیڈیل جوڑے دے شی غرضم داو چی را دا معشومان چی کم ترجمانا دا سوری پختونخوا تاسو دیر واورے دل وم کتل امید دا زمون دا مستقبل ستوری دے یو زلند ستوری دے دا حسن افزائی پکار دا او داشان دا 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 انسپریشن دا دا مثال جوڑو لو سرا چکم زمون دا سینی نور معشومان دی آغا هم دا ای هم حسن افزائی وشی نو گل دا پروگرام وقت ختم دو والا دے تر بری افتی پوری تاریک وید دا اجازت ورکی دا لا پامان